السلام عليكم يوزر البيا دي فويس اوف سليخانة انا لاعب رول توسو دا بس نقرا لك اللي يقولوا رامتي توسو مرور توسو مارجري اشرف توسو خزمات كي ازير بي اخدر منو انا دي يبكي سارنا دوغي مجاكلة دي ما شاء الله لاري تل بود بدون لاري امید لرم چې تاسو ټول به مسکوي ځکه چې مازدیګری دی پوه شوې
مازدیګری کې مسافر داسې یی چې خدای پاک چې وزر را بسې وي او کلی ته رسېدلی وي. انس دې ډېر زبردست ګام لګولی دی. تو تو بزیا ما کنه زنه جمال کزه انا تیل جمال انسان انا څنګه را نتی با غوونا تو وسه تو دین تو دین ماخ روز مت نه نه را څنګه ما نه را دې دا بارش ګډر کې کولو وی کم زه دې ځانې چې فیصل خان یې چې نایس مننه روره او مینولو کتونکو چې خیر شروره محمد نومان رولو صحیح ده او خیر غیرت صحیح کایبونه به راسو خبرې وو انشاء الله ورونه به کنه ګاب ډیر جامل نومان نومان نه بغیرو نور ورونه ورونه دې نو مینا کړی الکا اقبال اقبال محمد یی چې ټول د سلامونه سپیشل انستا انس خوان دی چې خوان جی تا ته کوم کور ډیر ډیر دوه هم ځای غاړه ته ته محمد نبی یی چې السلام ټو ال فرندز الکا محمد نبی یی چې السلام علیکم ټو ال فرندز وعلیکم السلام ټول ته سپیشل سلام نور سید خټک اے اس سلام علیکم سلام سوک پکې محمد رفیق یی چې دو دغه دغه غره خان نو نواز خان سلام آی کین سی یو فرام هاوس تھینک یو ها زیشان خان یی چیرا د کوم زده جواب را کورو را د چرټ سلی خانه دا او موجه ډیر اوچت ویلوډی وب دی وخت ایډګه سار دی ایډګه سار دی دزنه می کلی ته ټولو وبسی بو شي می ته نه رسی ته نه حقیقت مو ته وندرس اوس برا خبره ده بلایو کی بیزه دې شروع به گیله شروع به بوتلی خالیش بی بوتلی از دیس پکا یس دیس از پکا سلام ټولو تا وعلیکم سلام ټولو تا مو سلام علیکم سلام مهربانی او دغه چې کوم دانو لژوند کې مخ کې غار ده دا کومه علاقه د اورورا دا د غوم ده د چرټ سلی خورا ده او دون دون رول لوبو شه بلا بلا دا سې دون رول لوبو شه او کوم مرګری چې دا ویډیو خوشوي نور مرګرو سره مخ کې چوش ور باید دغه ځکه کې دا ودره ده شبه کوم مرګری چې دا ویډیو خوشوي نو مهربانيو کې نور مرګرو سره خو مخ شیر کې چې نور مرګری پکې راشي او خوندونه د نو ولي کوي شه او یمې چینل ده په یوټیوب باندې وایس اف صالح خان په نوم باندې هغه خو مخ سبسکرایب کې ها دا جنډا ده پاکستان ته تاسو ټول به وینئ او چې دا زوم ده په باندې راولم ژوند کې غشې وی دا زه په دنا سړت شمه سوکر باندې داس باندې کی یو خلګي چې اډمن یو وشتو الله خیر اچھا دا ون منار می دا سلام ټول راځو کاټه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو لکه دوه پرشته او لمبې په کیسه شي وای مزه خیر ده شګي وو او میرزا بری کی چش تمبو لګولې ده مار زو دی وای تمبو زیاده یا خبره ده دغه وګړه تمبو په کې لګېدلې ده نظر موٹ کی نظر لگانا تو ملی آنس دیا جائے گا سر داسی کی داسی لیس بندی کرتا ہو جاتا ہے خبر تا کومن آنس دیتا ہے پرنس دیتا ہو جاتا ہے نا دیدے پودر صاحب روکا داسی داسی کی چیزم پر گروش کرتا ہے دا وخت کوم دې تیر شي دي دا لګي چې دا وخت په هم تیر شي خوښ وي دا څه دې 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 دې
وختي ولا ته وایا ویختو ولا ته وایا زی چې دا باب کې ویاله دغه ته ورسی حقیقت کې دغه ته ورسی صحیح بس ورور یې کتون کو ډیماند ده اوس په قربان قربان چې زویا ته یې اشرف راځي او یې قربان چې موږ په څه سره نه ورجو دا کار چې کیک ملوي جو نه زړی دې کوي دا ویشتو ولا ته ډېری ورسی خو یې نشه راځي یې ولا چې دی اول ویشتو اوس کټ نه مول خو کنه تا اوس اشرف چې دستر وشته نه دی برشي او ځان دی ورنګ جوني ابراهيم وي جوني ابراهيم مې نه یو پورت ټانک ټماري کلاینټ ټماري کلاینټ مو ته نمبر څه وسم برنګ لیکل دا دستر وشته روم مخې ته ولا زلیکل انس انس ډډ لیکل انس غریب بنې احمد نظر انس سلام جون کارټر وعلیکم سلام زبرتا جون کارټر سوکته دی کارټر تاسو واه پټیو ولا تا ولا کای چې زه ویکتو ولا ته ریکوست کوم نو نشته بیا سیریسلی مته نه شاو نه کی شاو نه کی پر پر دمنه ته خو هغه ډیر اوریدل زهر ما شوخی له او ته نه اورید نو یې نو ماوري یې نو یې نو زه پېژنه نه سوکته له کوی نه سید دې ما غستر هغه ولا خو نه دا زما ته جنان کور دې اخ کړه اخ کړه زم چې نه اخ کړه دغه ډیر سندری لري ورورا سلمان سلامونه علیکم السلام نظر نظر اس کے ایم ای چی نظر جی سلامونه علیکم السلام علیکم سلام څنګه زنده عمران عاشی جوړی محمد نومان ای جی خانور خیر دی جی نومان بھائی ٹیلیفون دروامه بکی کچری ٹیلیفون اٹین کول سی بکی لایو بکی روشا ویڈیو کی بکی خبر ہوگا استاد لاسا ټولو ته سلامونه علیکم سلام پران ته وچ دا نماز نش چند کې کوښښ لګې دی ګروګان نن دی چې نو څه څه جون کټر ته ها نماز ته کال ویره لور چې دی دا کنه چت کا چې دی نه ګو چې دی نه ګو ازران خان ای چې هاي و هاي او جون کټر ای چې نیسان ډیر خده احمد تا سلام وای علیکم السلام استاد لاز صابر صابر رسنګ شی ورورا خیر خیریت ته ټیک ټاک سیاتونه دغه ته مخدی بوي شي او هاي ملګرو تا دوج کوند نو دوج راټ ته بوي شي او ها خبر را ها شنو شات خو دی روان دي شنو شات کې څنګه یې جن دې اچانا سا اشرف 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 اچانک ویڈیو چاہیے
کې ویډیو وګوره سٹارټ کې کوم ده نو موږ به کې دوه کله کلمه به کې شی لري سٹارټ دې نه دا شروع کې جما دغه دې دو سره کانډو شو داسي به داسي پکې سي اډاش ولا می باند شولو به دول شولو کله شولو سي به سي مخکې راځو به په خیل شولو به به سي داسي پکې تر بي لوکا شولا نو بس بیچ کوم دے تو سے سٹارٹ نہ بے ویڈیو پورے جس کو مر غریب کی اس نے بھی تو زار رول لو غالب بکی بے سٹارٹ نہ بے پوری ډیر مزه ای وکای چې خو ویلس پکې روانه او ټول مرګرو ته ډیر السلام علیکم سلام او کنه د مدرسې مشومون دی دا نه نه غم ما کباب کې نه درغلی ښه دو دو سی سو دی دی کیسه دی دی په دو سو ستوري دی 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 ستوري دا دی دی ستوري په احمد دی شروع کړو او بي دي اي چې موږ یې نه کوو مې ان پی ویلی پورا نه کوو هغه حکومت ختم شو کنه خني مګي ختم شو سلامونه علیکم سلام علیکم داس باندې کې شي خادو چې کوم ده نو دو شوکوټ ته خستا موسم دې بندوي بس مزه ته ګوره بای نره نره میر چې کوم ده او بخته کوټلې کې چې کوم ده نو هغه کیږي نشته نه روزي بګم انسه الو سویل خپا کوم جون جون زه خو بالکل خوشاله یم ته ویلې خوشاله دا څنګه خوشاله مې ستاسو بار چې کیک ملي وي ایسی پتا کی کمزی ہو گوانے پٹائی ہے ایسی آنا تا چی پتا کی کنی نا پوٹے کئی دے ایو مطلب سے شباس رکھا دنے کلون دے کئی دو ویڈیو بندو ما آنا ستا سلامی چی دلدار محمد خٹک دلدار دے علیکم سلام دا غدانی میر نرے نرے بولی کی دو خواہ دو میر گورا دو سن خانک کتی جی ساپ رکھا دو سن خانک کتی جی بیا به کوم ده نو بیا په دې میر پسې ګرځي یو سورې بعد برونه کیږي یی ان شاء الله برونه به ان شاء الله درنه هغه مخته شروع نه ده بګنه ها امين امين اشرف الدين نور اواز مو نه روسی صفو ها صفو مو اجازه نه روسی خاوس ته اجازه غوړه ما که غلطی نه پکې شي نو خانه نه غوړه کوی شي او دا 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 بګره ولو غم ما دا پستا شوه چې چا کړه د خدای دې دا هغه کړه د سعودي دو افتخار دا کړه ده زکه چې زپارونو بیا ان شاء الله که خیری نو زبوت ریکارډ کوو به ود ان شاء الله که خیری سپاره دو زګره ها بیا هغه کې روان ده او زبردست ور چاله کولې تنوري بال کړو ਜਗਾ ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਨਾ ਨਾ ਹੋਰ ਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬੈਠਾ ਖੁਦਾ ਕੀ ਮਾਰਾ ਕਾ ਕਾ ਕੀ ਮਾਰਾ ਚਿਕਾ ਪੈਟ ਪੋ
خبره ده کوم خیر ده ده بکې نیوی دا ټفانی بکې نیوی خیر ده شه دروشه کوم بس ترى بيجي زاد خوله اتليست بس زاد ترى دول غور بس مش مشان بس انا تيشي مو بيكوي بس صبر بس انا ما بقول لا